جی بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم گرانو قدردان کتن کو خیبر سہار کی طرف سے یو ځل بیا هر کلی وایم یو ډیر خسته ورځ د اتوار ورځ او د اسلامی کال ړومبنی ورځ او ړومبنی سپتمبر ګرانو کتن کو یو نوی میاشت یو نوی کال شروع د عیسوی نوی کال شروع د اسلامی سوری یو نوی ورځ شروع د اسلامی نوی ورځ شروع او په خاص توګه باندې زه تاسو ټولو ته نیکی هیلې ستاسو ټولو لپاره د ډیر د امن او د خوشحالۍ کال د دعا کو زموږ خیبر طرف نه چې دا ډیر د امن او د خوشحالۍ کالی په خاص توګه باندې پاکستان لپاره او چې څومره دنیا کې خلک دی هغې ټولو لپاره د امن او د خوشحالۍ کال دی الله دا وګرځي او په خاص توګه باندې زموږ په دې دنیا دی الله رحم وکړي چې دا د زړه چپکلی شونه او دا یو بل سره چې کوم بغض او کینه ساتو مونږه حسد ساتو دا دې ختم شي بالکل او د یو بل خپې دې نه وو په خاص توګه باندې زموږ پښتانه چې دي هغې ډېر زیات اعظم یاره اعظم ته مایک به لګوو که خاص صاحب نیکسټ ټایم چې ده سره زه خبرې وکړم چې دا دې څه وایي خیر اینی هاو ګرانو کترکو نن زه یوازې په دې هکله یم چې مینه شمس خور چې ده د هغې لږ طبیعت ټیک نه دی الله دې هغې له صحت ورکړي او مونږ دعا کوو چې را روان اتوار هغې مونږ سره یې دلته یو ځای او خو ما سره یو ځای دلته چې کوم کس دی هغه ډېر زبردست شیف دی او خو شیف نه زیات هغه ډېر ښایسته زه به وایم چې زما کو هوست دی نن السلام علیکم وعلیکم السلام جی ډېره مهرباني بختار خان په خیر رالی تړیا مشی الله مې عزت وکړي سر تھینک یو سو مچ جی څنګه چل دی نن به څه شی کوو معروف کې چې کوم زموږ کوالټي اور پرایورټي دا دغه بنن څه شی پخلی کوي او جی معروف مسالې څنګه چې ټول ته پته چې معروف مسالو کې کوم یو شی پخیږي اگر ډېر زبردست داغه ذائقه راځي او مطلب معروف مسالو ولا دومره اساني موږ ته پیدا کړی دا چې اوس هر سړی کوکینګ کولی شي ولې چې پدی کې مطلب تاسو ته هر یو شی مکس ملاويږي مسالو کې مطلب که تاسو غوخه جوړول غواړي یا چکن کړای جوړول غواړي یا دغه کسټرډ جوړول غواړي یا چې سم تاسو کیر جوړول غواړي نو تاسو ته اساده سره معروف مسالو کې هر یو شی پیک ملاویږي تاسو صرف په پیو کې کیر مطلب واچوي او بس یو 20 منټه مکس کړئ نو کیر به تیار شي بالکل دومره اساسه مطلب دا دی چې هر سړی به اوس پخلی کولی شي بالکل هر سړی به پخلی کولی شي او دا سره لکه څو پخلی دا پاره واده کوي نو واده نه کوي پخلی دا پاره دی واده نه کیږي او دا واده نه اوري بیر واغه به معروف استعمال بالکل ها که پخلی کولی نن بس څه پخو جی نن به مونږ جی او مونږ به نن به معروف مسالو کې به یخ ولې چې ډوم بنه محرم دی نو کیر به ډیر خدا ټیک شو مونږ فروټ ټرایفل جوړو لګي جی او فروټ ټرایفل جوړو جی او د دې مطلب کسټرډ هم دی مونږ سره جیلی هم دا مزدار هم دی جی او نو مونږ ډیر خلک ګرانو ګتون کو دي ته فروټ ټرایفل وای دا فروټ ټرایفل نه دی دا فروټ ټرایفل دی ټرایفل ټیک شو ټرایفل دی جی او فروټ ٹرائفل دی او وسره مونږه یخنی پلاو جوړو دا غوخي او دا شي دی دې ته سوي دا پې دی جی دا مونږه لګتې نه نه دا دا پې څه کې وي شي دا پین دی جی پین دې ته سوي پین دی جی او فراینګ پین دې ته ډېر خلک پریپان وي او بالکل دا فراینګ پین دی فراینګ پین دی جی او بالکل نو پدې کې مونږه یو کیلو پې چې دی اغه یشو لګي وي دا اوس تقریبا او یشه مزیدار غونته او دا ډېر اسانه طریقه ده د معروف مسالو سره مونږ سره دلته دی کې کسټرډ هم موجود دی او دا کسټرډ دی چاکلیټ والا کسټرډ دی نو مونږ بټول نه پهلا پدې کې لګه چینی واچو په پېو کې مونږه تقریبا یو پاو چینی واچو لا چې دا لګ خواږه شي او دا چې دا چې دا چې دا چې واده نه مخکې خلک وي چې یاره کته پکې چینی اچي هم نګه نه او اسې خوګه چې ګوتې پکې وي خوګه شي دا چې ګپ شپ دی دا چې ګپ شپ دی جی بالکل یار دا دا سړی ډیر دروغجن نه یې نه او ورته وي هغه ډیر شاعر کې برازي کنه مې تمہارے لیے ستاره توڑ کے لاؤں گا بالکل دا چې ګپ شپ دی ها ستاره سوک ماتورې سي جی تاسو ته خبر خو مطلب بس دا خدا خدی وی جی لگی ہوتی معذرت سرا لگی ہوتی بے وقوفی زکا وتا خلق کی نہ پارا خدی زمرہ چالا کی وی بے وقوفی اے وعدہ نہ مخ کی جی وعدہ نہ مخ کی لگی وعدہ نہ پس بیا خاون خزل رشکم نہ راولی کچر تے بیماری گنا رشکم ولا نہ راولی او وعدہ نہ مخ کی ورت سوئی او تارے توڑ کے لاؤں گا اے نی ہاو جی ہاں بالکل مونگا خلق بدزنا کو نا نہ نہ جی پروڈیوسر سے مونږه خلک بد ځنه کو نه واده نه خو مونږ ورته احتیاطي تدابیر خایو اوکې چې دا
معروف الا کسٹرڈ چې کم دی د زه په یخو بو کې مکس کوم لګیم یخو کې ولی دا به همیشه یخو بو کې کسٹرڈ خپل مکس کوي دا به یخو ترمو مړ بو ګرمو کې ترمو مړ مو کې نجی آو آی کې نه مکس کیږي کسینګ آی کې مکس کیږي نه دا بیا ان خلیجی بیا جوړیږي نه تیاریږي نه دا غونډاری غونډاری شي دا غونډاری شي پوخ شي کنه ماږي کې پوخ شي نو زکه دا به یخو بو کې همیشه چې کلم داتا سو مکس کوي دا به یخو بو کې جی آو یخو بو کې به مکس کوي دا چې خمزدار مکس شي نو دا به اوس موږ په دې پیو کې دا به ما لګرا کې چې دا خلکو د دوباره خایم دا چاکلیټ جی آو چاکلیټ والا فلیور دی معروف کسٹرڈ جی آو چاکلیټ دا دې جی معروف کسٹرڈ چاکلیټ ستاسو بوران دی اول دا جوړو تاسو له فروټ ٹرائیفل بڑو جوړو فروټ ٹرائیفل جی آو فروټ ٹرائیفل او دا په آرام آرام اوس موږ په دې کې گرم پیو کې یا شیدلی پیو کې مکس کول لګي او دا ګوري تھک کیږي لګي دا مکسینګ بر رواني ور سره ور سره دا به پریدونه جی آو ولې چې بیا دا غونډاری جوړ شي سم صاحب وهي سم صاحب وسره وسره وهو دا سي رورو او قسم سه ني قسم سه ني بیا سه چمچ ممچ واره او که چمچ ني چمچ نه بس وې ته خان دي سلایسر والی جی نور لکه موږ خډیر ساده خلک دي موږ کرا اکثر چمچ هم ني او سم سم ني نو بیا پکې څه شی وو اوکي جی نو دا اوس پختنه در نه کومه ها ها نو که چمچ هم ني سم ني مطلب دا کفگیر وی یا صد عام چمچ کفگیر در ته پته شی دی وای کفگیر څه دی راشه کنه خانی د دې کفگیر ا دیک کی وای هغه نو یی کنه جی اغم کفگیری او یو ورکوټه کفگیر می جی جی او کورونو کی جی روزو دا پار شیخو گرم دی او جی او دا لگ ما هور لگون ته نری بل کړي نو ټول لپیله به اوس موږ فروټ رائفل دا پارا با ټول لپیله بیس جوړو نو بیس دا پارا با لگون ته معروف الا کسٹرڈ چ کم دے چاکلیټ فلیور دا موږ دا سلان دی یو تای کې بواچو ها اوکے جی دا مونږ یو تای کې واچولو او دا سیم دا صرف بیس جوړو دا بیس جوړو لګ اوکے جی دا جوړ لکه پوخ شو دا کسٹرڈ تیار دی بالکل دا ګوره دومره زر ما تاسو وکنه جی د دې هم دغه کوالټی هم دغه دا چې دا هر یو شی چې کم دی هغه په منټو کې تیاریږي نن یار کوانټیټی به څنګه پته لګی لکه ز جوړول غواړه ما کنه ما جی ما ته به څنګه پته لګی اوس ما تاسو وې چې مطلب که تاسو یو کیلو پیو غسه هغه کې به یو پاوچی نه اچو یو کیلو پیو کې یو پاوچی لاز حسب ضرورت حسب ضرورت وته وای بالکل او تاسو او دا چې دی مطلب نو معروف والا کسٹرڈ فلیور چې کوم دی هغه به نیم پیکټ او جی اوکے نیم پیکټ به یخو بو کې بمونګه مکس کوو یخو بو کې پہلا به یخو بو کې مکس کوو اغه نه پس بیا په پپیو کې به باغه ګډو او دا اوس ته پکې او دا زدي کې ټوله پہلا زل کیک باندې کې اچو ما کپ کیک دی جیاو دا بول ورکوټي ورکوټي کټ کو او پدې کې بمونګه شامل لو دا کیک ټوله پہلا زکه ضروری چې دا بیا مطلب چې پدې پاسه واچو او بیا په کسٹرډ اچو نو دا بیا بر راشي نو دا چې په بیس کې نو لګلان دي ختی جی ها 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 ٹھیک شو جی ګډ دا بطور نو پہلا موږ آرام آرام سره کټ کو او دا موږ ټول نو پہلا پدې بیس کې بدا کې دو کیکو نو ها جی دا باندې کې ډوب شي ها دا باندې کې ډوب بیا او جی اوکے شو ګرانو کتن کو چاکلیټ فلیور کې فروټ ٹرائیفل جوړی کې لګیا ده کسٹرڈ اول د کسٹرڈ بیس سے جوړ کو دا لاندې لغون دی واچلو چې دا سشی شی ان خلیدا کیک چې دی ان خلی لاندې وسه او ور باندې کیک واچلو نور کسٹرڈ لا پې نه دی چولې جی او بیر سو چی اوس په فروټ اچي د پاسه په او جی د پاسه فروټ اچو اوس او د پاسه په بیا کسٹرڈ اچو وی نه بیا د پاسه کسٹرڈ اچو جی بالکل او دا تور انګور دی وری روډی دی دا به د پاسه لګ ډیکوریشن کی ها ډی گارنیشنگ گارنیشنگ د پاره ٹھیک شو بالکل گرانو گتن کو پنځه کېلی سپینش وی او دا شپږه مې پریخه دا مې بزنس لګ دا خدای مال دی پرمانه شته نه کړی ځا دا به خوشي او دا کېلې کټو دا ضروری نه چې تاسو پدې کې صرف کېلې واچوي مطلب پدې کې تاسو ایوري فروټ اچولې شي چې کم یو فروټ تاسو را اویلیبل ایوري فروټ کم یو وی مطلب چې کم یو هم هر یو فروټ اچولې شي خو دا بنانا چې دا دادی کې ډېر مزه کوي بنانا جی او مطلب کېلا چې دا دا سوی بنانا بنانا مینینز دی کله کتلی مینینز او مینینز جی او اغه سنگ وی بنانا بنانا جی او دا وی خبره ټول ډېر خوندور ډېر زیات خوند کوي خو دا غي پټولو خبرو کې سستره پدی بنانا پويګما نور پیسې هم نه پويګما ها خیر زما فیوریٹ کارٹون دے جی او تاسو موږ کله وګوري مینینز ډیر زبردست کارٹون دے ډیر زیات خون کوي اوکے شو او دا وګوري موږ په دې پاسه کېلی واچولې دا بلم دی واچو دا یو پات شو ماما اوکے شو اوس دا آرام سره موږ په دې کې دا ټول دغدا سره خوارکو چې
مطلب دا بهر رو نزی دینا نبر اوزی تاسو تاسو چې ګیر کبی اچر تر اوزی اوس بدا کم چې موسی نور ایکسترا کسٹرد تیار شوی دی دا موږ دې پاسا آرام سره واچو ها بس دا فروٹ ٹرائفل اوس چې یخ شي دا فروٹ ٹرائفل تیار شو بالکل او بیا بدا دې لګو ته گارنیشنگ کو دا یخ شي کنه هغه نه پس معروف والا جیلی سره معروف جیلی سره انګور دی جی او دا ودې کې هډیر فلیور دی پاین اپل دی اورنج دی اورنج دی هغه دی سټرابري دی سټرابري دی او بنانا دی دې کې ډیر زیات چی فلیورز دی ته په کې کم یو اچ زه په کې دا اورنج فل وخت اچو اورنج چې لوک هم خسته ای کنه لوک هم ان شاء الله دا دا کلر فیملی بم له خیال ساتي چې هغه کلر سره اوس دا د چاکلیټ لغونتی دا پینکش اغم ورکی او جی او اغم ورکی لغ معمولی شانتی دا سه مرون لک ورکی نو دې دا پاس بیا زیړ بدوم را پته نه لګی نو دا دا به واچې پکې دا اورنج فلیور او اورنج فلیور پدې کې اچو صحیح اوکے جی اوس راځو مونږا معروف الا بی پلاو بیف پلاو بیف پلاو لکه دا غټي غوخي پلاو جی او او ما څنګه تاسو وې چې مطلب دومره اسانه اسانی پیدا کړې دا معروف مصالو والا چې موږ مطلب بیا پیاز دلته کټ کې یار یو پیاز سره کټ کوم او ان شاء الله یو پیاز کټول کار خراب نه نه ان شاء الله اس بند کی خیر بخیر کی خګرانو کو تنکو زمګا چې کوم خوين دي دي بیف پلاو تاسو دا از دکی او نن کور کې غوخه خاصم ډيري دي که ختم هم کی نو والا چې غټه غټه فریزر یې ولا غشت دي فریزر ډکه ته دي جی نو دا غټه غوخه پلاو بیف غټه غوخه ته وي غټه غوخه ته چې وي بیف ما پسې وای بیف بیف او وړو کې غوخه ته څه وي مټن مټن او جی مټن وړو کې غوخه ته وي او بیف غټ غوخه ته وي نو چا ما نو ټول نه پہله بس یو کپ آئل والا ما یو کپ آئل به والی ټول نه مخ کې یو کپ آئل ما واغستو جی پسو دی واغست او دا تقریبا پورا یو کپ والو پورا یو کپ آئل ما واغستو اور اس بدی کی مونگا ٹول نہ پہلا پیاز اچو ہا پیاز ٹول نہ پہلا با پیاز پیاز اچو او دا بلا مونتے فرائی کو بیا بدی نے پس یو دو ٹماٹر دی کی مونگا استعمال ہو براؤن کے لکتا سو کنا پلاو پرنگی کنا جی او بالکل چے دی پیاز دی دی پلاو چکل پوچھ دی کلر سنگ راجی براؤن براؤن اش او بالکل براؤن اش کر راجی اوکے ہا دی کی مونگا یو کلو غوخا دا یا شولی دا مونگا غوخا دیکھ مونږه دای سمالو او د دې یخنی چې کوم دا اغم مونږه دلته ساتل خدای کې مې یخنی اچولې ما دې دام څه کړی دي جی او اون دې یخنی کې پتا چاولې جوړیږي صحیح شو اوکے جی اور چاولې چې دی یو کیلو چاولې مو سره دا مونږه هاف ډن کړی دي مطلب نیمه پخې دي او نیمه کچی کچا دي مطلب دا تاسو کته شي ګوري نیم پخې دي او نیمه کچا دي خو یخنی تاسو د دې ساتلې د مغې کې به پخوي کنه جی او په یخنی کې به دا تیاریږي بالکل نو یو دوه ټماټر په دې لپاره نری نری کټ کما صحیح شو گرانو کتن کو پلاو چ دے زمونگا ډیر زوړ یو ریسیپی دا او جی زبوی ما چ زدی خاص تو گمان دے زمونگا سنٹرل ایشیا لکا وستی ایشیا چ کم دا او ور سرا د دی پاکستان بنگلاديش بنگلاديش کو خیر زیات هغه پخی بوائلڈ رائس بوائلڈ رائس بنگلاديش پخی او مونگا پلاو ډیر زیات پخو پلاو ډیر زیات مالو او دا ګوري پیاز چې کوم دی براون کیږي لګیا دی پدې کې مونږه دا معروف الا ګرم مصاله دې دا ګرم مصاله ما ولم د نه پوهه ودی ګرم مصاله ودی دا مکس مصالې وی ټوله مطلب څنګه چې دا تاسو کته شي دی کې غټه الایچی تور مرچ زیرا دنیا جی او صحیح شو اوکے جی نو دا ګرم جی او ټول ګرم دی کنه دا ټوله ګرم دی او نو مو سره دل تقریبا یو یو ټیبل سپون معروف الا ګرم مصاله پرتا دا مونږه پدې کې ټوله پہلا واچو صحیح جی او بیا و سره میدا مصاله چې دا لګاون ته تقریبا هاف ټی سپون عمره ما میدا واچو او دې نه پس مونږه پدې کې ټماټر میدا نه نه میدا مصاله بیا و ټماټر پکې واچو بیا پکې مونږ ټماټر شامل کړو او دا ټماټر هم لګ دې کې خمسدار پاخو کو مصاله پیاز او ټماټر سیدا مزدار ہوں تلک پاکشی تو صحیح شوا اوکے جی دیر آسان طریقہ ہے دا پلاؤ جوڑو لو او سیگا جی زکی سے بوئے چھ مطلب پلاؤ چھ دے اگر دیر یو زڑا ریسیپی دا زمونگا جی آو دا مسلمانوں نے ایجاد دے دام بالکل آو بالکل آو پا خاص ہوگا مانے گرانو کتن کو
اس خو خیر ډیر ډیشز را لکه کابلی پلاو امرا لا او کابلی پلاو او غین علاوه بوائلڈ رائس خلق دال سرا دال چاول هم کوي مټر پلاو راغو مټر خدا دا چکم پلاو دی لکه چکن پلاو شو مټن پلاو شو بیف پلاو شو او جی دا اول بچ چرته لاړی ملمانه نو دا پلاو به پکې ضرور پلاو به ضرور بالکل لکه خوراکه کې به پلاو ډیر زیات ضرور به بالکل جی دا ټماټر بلغه ته موږ په دې کې فرای کوو چې دا لګ میده شي جی اگر چمو به چرته ملمانه لاړو کنه نو تپوس به واپس ورو پختنه وکړه چې لکه صحیح دل پکړو یره چکن را ل پکړه او پلاو را ل پکړه چیو شیو پکې کم نو لکه بس اوریج نه وی اوریج نه وی پلاو نو پکې بالکل او جی لاچ ارس بو چکن بونو او چرګ را ل نو پکړه او جی اوکے جی اوس دا غوخه چې کومه سترګي پختان یو لکه ها دا غوخه چې کومه یا شولې دا ټول لپیلا بس موږ دا د کې استعمال اوکے جی آرام سره موږ دا او دې کې واچو اور وسر ما تاسو وی چې د دې کوم یخلی دا هغه موږ په دې یخنه کې موږ دا چاولې جوړو نو دا یخنی چې کومه دا دا بو سره تقریبا سلور ګلاسه یخنی دا جی ها نو ګورې تاسو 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 غوخه وی شولې دا او بالکل آلریڈی نیم بوائل کری دی آو بالکل جی داغی یخنیم وا چولا او وخه او اوریج ملانے دی چولی اوریج ملانے دی چولی دا جلو مته جوش اوئی بس بیا مونگا پدی کے جوجیم شامل ہو اوس مال گا واچے اوس پدی کے مونگا اندازے سره مال گا چو او مال گا ہمیشہ لکوش کول پکار دی کم واچو ولی چ بیا زیادہ شی نو بیا لگا یار یو بلا خبر ادا کنا جی جی چ مال گا کم بیا غت رسکون والے مڑ مونگا سمجھ بخل کی ولا نہ مال گا ڈیز والے نہیں مال کی نہ بغیر ضروری خبر دی یو کھانے خوندم نہیں نو بیا چھے وہ کو تو کوئی چ کم واچو مطلب لگا کم واچو یا یار دمر ڈیر پخلی کڑے خود رسکون نو مطلب میدان دے مطلب میدان چ زیادہ شی مال گا نو بیا غ ڈینجر شی کنا جی مطلب تو ڈش تھا خراب شی خو چ کم ہوا چوی نو بیا تاسو لگ چیک کئی سڑے مال کا چیک کی شروع کی مطلب میں دادے چلا کم ہوا چوی بیا تاسو مال کا چیک کی چہرا برابر دو کنا ک نہیں بیا تاسو نور ما چولے یو بریک والی نو بیا برا شو واپس راضی پلیز پلیز نہ نہ تو راضی یو ورکوٹے اون دے بریک آلو او چرتا مزی منگا معروف مسالوں کے پلاؤ جوڑو لگے خستہ پروگرام کې خیبر سار کې او د تلو نه مخ تاسو کتو چې موږ تاسو د پاره بیف پلاو جوړولو جی لکه د غټه غوخې پلاو هم تاسو له جوړولو نو زو چې اوس او جی هغه تروري څنګه چل دی وکړو اوکے جی اوس موږ یخنی او غوخه په خار سره تیار کړو او موږ صرف د کې چاول یا چاو جی ها جی سګه چې تاسو موږ اوه چې د کې موږ معروف مسالې واچولې دا غي زیره پاوډر موږ د کې واچو ګرم مسالم په دې کې واچولا او اوس موږ په دې کې روج شامل لو او دا روج شې دي دا هاف ډن شې دي مطلب نیم پاخ دي او نیم کچا دي لا نو دا په دې یخنه کې خمزدار تیار شي اوریجه کروجه روجه ها اوریجه روجه اوکے جی تاسو ورته روجه وای او جی دا بس موږ آرام سره لګ ګډي وډي کو چې یخنه کې خمزدار دا ټول تی شي خور به موږ اوس لږ مت تیز کو دی پاره ها دا به سمره وخلی تقریبا ولې چې وخت زیات زیات او جی 20 دا بچ په کې وچی شي دا بچ وچی شي دلته موږ سمپل او یو 10 منټ دم ورکو بس ختم ها بس بیا ریډی دی دا روجي بالکل ګرانو کو تاسو ډیر اسان طریقه تاسو شو خو اول خو فروټ ٹرائفل تاسو کو تاسو څنګه خسته جوړ شو اسان طریقې سره جی او بیا بیف پلاو تاسو په مخامخ دیکھ لگا جی دا یخنی جی کم یخنی کی دا پخی چی اگا اوچ شی بس بے یو لس منٹ دم دا پارا ورکی بلکل آو جی دس منٹ پتہ بے سنگ لگی چی وہ لگی دیو کنا سلوب کو دم ہمیشہ چی کم دی اگا پا حلکہ تاو پکی لگی کنا جی نو دا بوسو بڑا اکثر دا سکی کی لگا چی اس تا خبری کی نو دی بوئی کڑی کنا آو جی آو لگی دری لان دینا نو چنگا پتہ لگی چی لان دی لگی دلی گوری نو دمداد زتا سویم لگیم چی ہور چی دے اوس مونږ فیل وخت تیز کړی دا وبچ سنگ اوچی شي مونږ به دا هور بالکل کم کو یاره کم دیم کو ته ما په خبره کم
کته تاسو ته بیا شک دی د دینه دی او طبخې کې دی ها ټیک شو جی او بیا په روجي د پاسه کې دی او نون سټیکی کې پاخو کو نون سټیکی لګی نه بیا خو نه لګی جی بیا نه لګی کې نه لګی جی ها بیا خدا جی او نون سټیک کوم دا خصوصیت دی چې هغه کې څه شی لګی نه سوځي نه پکې جی او مطلب پاخشي او ګرانو کتن کو دا پخېږي ډیفینیټلی دا به وخلی معروف مصالحې کې تاسو ګوري لګی ای چې پلاو پخېږي تاسو دا پارا او زمنګ من منو دا پر راضی چې ملمنو سره خو ملاو چې دا ملمانه سوق دي او د کم زینه راغلی دي او دی بزی چرتا او دی د پاره د عمر خوراکه چې تیار شو دا چل دی زموږ یو مل مرګره مې ده نو هغه نن ملمه دی زموږ نو زه اوس پروګرام تر اتلم نو اول خو کوکینګ نیما ګنټه زه هم زما چې درله سب چې سب پاخه کم درله نه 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 وي تکلیف مګه ماته وي مل تکلیف نه دا پروگرام معروف مسالې دی جی دا هاو معروف مسالو کې دره پخلی کوم نو ګرانو کتن کو راځي چې هغه سره ملاو شو جی مونږ سره ناس ته ډیر ښه انسان ډیر خوږ انسان دی او نن خو جامع لکه از ما پرنګ دی ما نه نقل کړي دی کور نه ټلیفون کړي او خانی د خانیم تورې واچولې مام تورې واچلو دم تورې واچو رئیس بچا مونږ سره ناس یو پوسټړای مشي ویلکم ډیر مهرباني سلام آباد ته د خیبر په شیشه چې څوک هم لایو ګوري هغه ته هم د زړه کوم سلامونه او تا ته مروره وعلیکم السلام ډیر خسته ته هر وخت خسته کړې ماشاءالله به ورسره وایو دا ستاسو دعاګانې دي سترګې دې خسته ضروره دا دې ماته وی چې رئیس بادشاه راشي دې ځل ترې ضرور ته پوسو کې چې دوه شوزونه ترې ته پوسو یو خدا چې کم شیمپو استعمالې لایف خو نشو ویلې بریک کې بدر ته وایي او بل راته وی چې دا ورته وی چې دې کم کریم استعمال ای کنه او وړي ماشاءالله سور سپین دی صحیح خبره ده کنه لایو لایو بد کریم هم نه وی تا سرمن نه ټیک کیږي نه دې انشاءالله کې دې دا کریم استعمال کوي خبره ته بیا مې پروګرام ختم شي ګرانو کتر کو دویم مل ماجی زمګه کم ده زمګه د موسیقۍ یو تاریخ ده او هر دور کې یو استاد داسې پاتې شوی دی چې هغه باقی هغه دور کې چې سمرم سنگر زی کم از کم هغه کې 90% د هغه استادی لکه هغه ټول نه کامیاب او ډیر غټ غټ لیجند سره کار کړی زموږ نن چې پروګرام کې دا کم استاد راغله د موسیقي استاد دی خپل استادان چې د دې کم خبره کوي نو هغه لیجندز دی په خپل میو لیجند دی او بیا د دې لاندې چې سمر سنگر زی لکه رئیس باچا او غریب باچا چې ناز دي دی هم د دې شاګرد داسې نن سبا په سنگرز کې داسې څوک نشته دی چې د هغه شاګرد نه وي سوای د دغه د غریبا ولې چې دی هغه فیس نه زم د دې شاګرد یم چې هغه ها ګرانو کتونکو خاصا تری شاګرد کنه د دې څه نام ده تکړه شاګرد وای اسی جی د استاد نوم نه جامغه دی په جبه نه دا وګوره زوره نظیر ګل استاد جی په خیر ډیر مننه جی ډیر مننه زکی صاحب ډیر سړی مشی جی ډیر مننه ډیر شکریا ډیر تشکر چې تاسو موږ وروختو خیبر چینل ته او د شیشی باندې خپل عوامو سره خپل دوستانو خپل کشرانو بچو سره ملو شو نو تاسو د ډیر د زړه د کومې ډیر مننه ډیر مهرباني جی مننه ډیر زیات خو نه ګرانو کتر کو نظیر ګل استاد سره بنن موږ هغه خبرې کو چې دینه مخ کې تاسو کلم نه دی اوریدلی د دې یاداشتو کې داسې شزونه دي د دې هیستوري کې تاریخ کې زموږه چې کم لیجندز پاتې شوی دي هغه سره دی چې کار کړی دی ګرانو کتونکو دا غپ نه دی نن به دا غی ذکر دی کوي او رئیس باچا نه به تپوس کو د دې د مینې حواله سره لکه دې خلا معشوم دی کنه چې څومره خلک فینز دي بیا غ فینز کې الکان دو درې خو بالکان هم بي کنه لکه ستان وی جنکه نو دودری الکان خو هم دی کنه دغه ویمه خود دې په فنس کې ناویانی زیات دي ولی دای په ودونو کې هم د سندري وی او دا په خاص توګه مې د روس تر 15 کالو کې چې کوم ودونه شو یا ټولو کې د سندري نو ګرانو کتون په دسر بم مونږه خبرې کوي ډیر ښه انسان دی الله دې وبخي ټول مسلمانان دې الله وبخي کنه امين دا شنو ماما والله زم په خلق دا مره مې لگا چرک یو استاد جی دې لپاره څه چلو نو مې دې لپاره دا څه کوم سندرم مې لگا چرغونته کوي کنه دې لپاره دا څه کوم چې لا چی ما چی فرا لا چن فرا ها
او د مالګه غړ غړې کوا ها او نو بیا به د خیر سره ان شاء الله تعالی شرب نه کیږي نه استاد جی صفا صفارا جی جی تاسو چې خپل شاګردان یې هغه د څه طریقې خو هم دغه طریقه دا هم دا طریقه ده کنه هغه ته خیر موږ دا طریقه مخه بل هغه چې کم به دا سرګم وي نوټنیشن ساره ګما پدا نیسا دې سره مره صفا کیږي سارے گاما پدا نیسا سانی دا پا ماغا رشا جا پچ زی کی رازی کنی ادا جی سار وقتی ریاض کی دا جی غوا پرنگی کنی دا شیوی استا جی دا خو زمزمہ دا کنی دا کلاسیکل زمزمہ دیتا بیلی شی دیس را آواز کلاوی کی کچھ شی کی کلاوی کی کچھ دے رے نا نا دے رے نا نا را دے رے نا دے نا دے را را دے را نا دے رے نا دا را نا رے نے نا da da na da da re na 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 da ra na da da ra da re na da da zam zam sha pichte ha aroi hamuri tagra tag desra awaz kulavi sishi aroi amuri dau kana da aroi deta hoy kana ki bara paporo bani khija aroi cha ta hoy لکه دا راګ دی راګ دی زمزمي ته وي کنه زمزمي دای نامي دی امروي امروي تاسو تاسو زکی سي خپل نامه ده د دې رئیس با شي خپل نامه ده دا چې سرونه خپل نامي دي سا ري غا ما پا دا ني سا سا تا سا ویل شي ري تا ريګ ویل شي غا تا غندار ویل شي ما تا مد ویل شي دیو ته دای تا ته خولي دي رئیس با کنه دې کې بیا نه راو خزم دي ګوره هلا او کنه دې خو ما سره تقریبا تقریبا او وعده کړی دي کبه وعده دي دا بیا روس دا وعده کړی دي وعده کړی شته کنه دې جوړی دي کنه جوړی دي دې جوړی ورته کې سم چې صاف شو کنه رې نوري کب دو دي ها دا وعده یو چھڑا یو اوترا لکه یو بره یو لاندې دا دوړ یو زی دي ها او دې کې یو سړې دی یو خزر وی کومل تی ور چې ورته قدمات نه و پته دا استاد ګردا خو یو دې دا ما ډیر خوري دي ریس بادشاہ ته نه هغه ټیم کې خپل ماشوم او ډیر کاریمانی زکړې او ډیر ډیر څومره وخت مخکې خبره ده یره چې دا به تقریبا زبردست یو شی یره لس پنځه لس کال مخکې خبره ده لس کال مخکې ماشوم وي او ظالمه ده او ګرانو ګتور کو رئیس بادشاہ دا څه کاری لکه ماشاءالله نن سبا خو یو ختم لکه د بدر منیر دی لکه الله دی وبخي زما دا څه کړل که فلمونو طرف ته د دک جوړه هله کې څنګه چل دی لکه ځان دی رو کړه دې ځړګیا دا دا غانم دې سده چې دې سره خپل اکټینګ میټینګ او اندازونه کې نه خوانم نه کوي ما ته ځینې سړی وای اوس چې کمل پاز راځي لکه شاعری کې او دا ځینې سړی سې دې ولاړی لکه بوت زما دا نشتا ما چې کم سترګي ا دې سترګو ته ګوتې نو سم چې مخ ا دې مخ ته ګوتې نه ځم اکټینګ ورس سکه کنه موسیقي کې هم دا یو وارس ده کنه ګوره چې مثال خبره کته استاد یو یو کلام وی هغه کې د سرګو انداز راشي هغه کې د شوندو هغه کې د زلف هغه کې د مخ هغه کې د غاخونو هغه کې د بدن اب ور سره ادایګي د هغه کې او کنه مطلب ورسې دي نو اله به هغه نه باډي لانګویج نه دی پته لګي چې ته سمره او بو کې سمره بو کې دا خبره خو مطلب ورسې خدای راته ورس بچت دی ویل چې لس پزل لس کاله مخ کې کنه نو شروعات ستاره پروفیشنلی هم دغه لس کې پنځلس کاله مخکې دی کړو ما استاد سره لکه دغه پنځلس پاړس کال شو ولس کړو زه چې راغلی ما زما عمر دی ټول 20 کاله ماشاءالله 50 کاله به تا تخکار نه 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 50 کاله نه ښکارې استاد سره لکه زما ماشوم ته تیر شوی زکه وای او لکه ما نه دوه کاله مشر زیات زیاته خوشاله و باد دی چې استاد یې مونږ ته خو نه لالچ نه څه د زړه نه کار مونږ ته خولې دوست خلک پیسي میسي نه علی نه نه د پمن خرڅه کړی دا استاد جی څنګه چل دی ها هغه وخت او بل به د بچو په نظر ورکتلې امین خبر دی ونه اے زما ډیر شوق دی ماما وای ماما استاد جی زما ډیر شوق دی چې زه هارمونیه مو غوم کنه خو بیا یې دا مې ډیر شوق ګیټار ګیټار دا زموږ پروډوسر صاحب تم پته دا آصف صاحب ته ما به کمرې کې ځان سره ګیټار خو دلته زمغه مرګره تاسو شاګرد هم پالشه سمي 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 نو هغه تمایل مل ار اور استمات لګ لګ خایا وی خا مړ یو افتی چې بس گیټار تنگ شو ما اخر تن نه وګی دو دي ته مزل نه تنگه ها هغه دی دو نو خطا نه شو غولې هم دغه کنا دغه برا کرے سل کې نه نه هغه ویل چې رته بدا یو غوت بیا بل غوت بیا مایل یار دا خو دا راز کی سب خبر ده چې موسیقي خو بچی تاسو له پته ده موسیقي خو ډیر لوی آرټ سي ډیر لوی فن دی بالکل او کته دا سه لوی لوی اونر مندان نو تاسو کې دا لوی کم گایکار چې کم دی ګلوکاران دی آرټستان دی نو هغه وی تا ته دا و چې را زما عمر شپته کال و شه خو ما په کیسه اسم موسیقي کې سل نو زما بیا کال ته عمر ورسېدو
خو زه نه پوهېږم په موسیقي. ګرانو کتونکو، نظرګور ساده مو په خاص توګه باندې دا تپوس کوو چې دی کم کم لیجنډ سره وخت تیر کړی دی. د مینه پس او رئیس باچا نه به خسته خسته صوفیانه کلام ټپې او ډېر خسته شوزونه به ترنه اورو، او زه به نظرګل استاد نه اورمه په خاص توګه باندې د رحمان بابا کلام به ترې اورمه. یو وړوکی غوندې د مینه پس راځو چېرته لاړ نه شي. یو ځل بیا تاسو هرکلی وایو، او موږ سره ناست دی اعظم استاد دا رئیس باچا د ګانو هغه پیسونه چې غږی که نه ما ته خپلې نکریزې را یادې شي، او ورسره ناست دی صدام حسین. نامه خو یې ډېره درنه ده، الله دې خیر وکړي. او جی زموږ شیف چې دی هغه خپل کار کې مصروفه دی، ډېر ښه انسان دی جی، او ډېر مزیدار پخلی کوي موږ له خو ما سره دې وخت داسې کسان ناست دي. یو خو ماشاءالله د میوزیک لیجنډ چې څوک اوس سکرین په مخامخ ناست دي نظرګل استاد، څوک نه پیژني جی، هغې نه به تپوس کوو لږ د هغه لیجنډ حوالې سره چې چا سره هغې ټایم تیر کړی او زمونږ په منځ کې نه نشته دی هغې، الله دې وبخښي. او رئیس باچا ناست دی جی چې زه ډېر زیات دې وخت اکسایټډ یم چې کله به دې خپل هغه هنر زمونږ په وړاندې کوي. ولې چې که تاسو کتلي درزغو بلکې چې ما سره دی راغلی وو نو هغه اپیسوډ ټول نه زیات هټ شوی و، او نن به زه وایم چې دا خیبر سهار به هم ډېر زیات هټ کېږي انشاءالله. ولې چې استاد جي ناست دی که نه لږ کمی بیشي استاد جي استاد جي کم کم لیجنډ سره هم وخت تیر کړی دی د شروع نه شروعات وکړو. یاره جی زکی صاحب ډېره ښکلې تپوس دی کو، ډېره مننه، ډېره شکریہ. ما داسې خلکو سره ټایم پاس کړی دی چې ډېر لوی اتلان، ډېر لوی موسیقاران، ډېر لوی شاعران، ډېر لوی ادیبان او ډېر لوی پروفیسرانو. که زه د هغوی زه تاته په دې وړه خوله باندې صفت وکړم که نه نو هغوی ډېر لوی ډېرې دي او نامې ډېرې دي، خو څه نامې به زه لکه زبرځ یم چې رفیق شینواره ډېر لوی الله دې وبخښي، زما فیوریټ دي. بل رادت حسین موسیقار ډېر لوی استاد، شربګن استاد ډېر لوی موسیقار، شمی کاکا د سبا ډېر لوی استاد، پزربی لالا بختیار استاد. نو دا ټول لوی جنټان دي او لوی هنرمندان او لوی خلکو، دوی سره ما فن زده کړی دی او دوی نه ما تربیت حاصل کړی دی. بل لکه زه د حمزه صاحب یو خبره به وکړم چې حمزه صاحب، رفیق صاحب او زما والد صاحب دا د باچا جان صاحب موریدانو او ستار شاه باچا کې به قوالی کېده. نو حمزه صاحب هم په دې ټایم ناست و، رفیق صاحب به قوالی کوله، ما به ورسره باجه پلی کوله. ما تاسو خیال محمد صاحب سره ولې چې زمونږ اکثر به مونږ ماماګان چې وو د شګی پیران چې شاه بابا، نو هلته به مونږ تلو. نو یو ورځ مې وکتل تاسو خیال محمد صاحب او دا ټول رفیق شینواری او گلزار عالم دی ټول راغلی، ډېر خسته خسته کلامونه هم کول د رحمان بابا. خیال محمد صاحب شو، گلنار بیگم شو، شکیله ناز شو، کشور بیبی شو، ماجی بین شو. نو دوی سره مونږ ټایم پاس کړی دا ډېر لوی هنرمندانو فیمیلو که میلو. نو اوس پورې چې دوی دا گانې صدا بهر دي که نه، نو دوی کې څه کمال هو، په شاعرۍ کې هم کمال هو او په موسیقۍ کې هم کمال هو، په آواز کې هم کمال هو. لکه هغوی هغه وخت سره بې انصافي نه ده کړې زکی صاحب، انصاف یې کړی. نو ته اوس هغه گانا اوس هم غوره، نن نه 50 سال پہلے گانا د رفیق صاحب د کمپوزیشن غوره، که هغه گلنار کړي، که خیال کړي، که هدایت الله کړي، که شکیلی کړي، کار چا کړي، نو به صدا بهاري زبردست. نو دا اوس څه چلو شو رئیس باچا؟ اوس خو جی کمپیوټر دور راغو کنه، اوس خو لکه څه خبرې کې بې دبی دي معافي دې ستا خبرو نه زه زمزمه جوړم او گانا ته جوړم، څه خبرې کوه اوس دې زمزمه جوړم.
لکه زما دا خوب پوره شي چې ته بالکل چې ته خبرې کې دي خبر نه نن سبا خو څه دور راغلی کمپیوټر دور راغلی بس سره او نه دې بیت پته لګی نه دا سور پته به داس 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 چې کم هنرمندان دي چې ټول عمر ته سر شاګردې ما اتیر کو ها نو هغه کې او تاسو کمپیوټر والا کې بچنګ فرق کوي نو زګور دې کې دی اوس زدا کړه کړه دا ټیک شو دې ما سره وته کال کړه دا یز دکا دی ټپ په جندلې دا شربې ته په جندلې نیما کوي بغته غزل نظم بدلا چې دا غزل دې دا نظم دې دا بدلا دا شربې ته دا نیما کوي دا بل دا پسکیل پويږي ها پسور پويږي چې یاره ما کرش دا سوم دې پہلا سے پہتے دوسرا پہ سارے گا ما پا دھانی سا سا نی دا پا مگر سا دا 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 راگ درباری دا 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 نی رے سا سارے ما پا دا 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 نی رے سا سا دا نی پا گا مارے سا دا نی رے دا اس دے تیاد دی درباری وہ تیاد دا پیلو وہ تیاد دا بگینسری وہ تیاد دا بیرمی وہ تیاد دا پاکا چال بانے دارا وان دے نوٹنس یہ اول باچاگان چھو کنا تم رخو باچاگانو لگا غیبا ارو ارو ارش پا بدا سے محفل ہو کنا تو والی دا سے خوش آلی گی لگا ملنگانو گن تشتیل او ملنگانو ستیل با خخشتا با کنیز برالا او خخشتا با موسیقی با شروش با دانان سبا باچاگان خوڑو دا کار کئی اولا با کئی جوڑی پٹ پا پٹا با کئی لگا استاجی در تھا گوئی چې چاز د کړه کړي دا او خاري کړي ا چلی کامیاب دا کامیاب دا دوه ورځې یو خالی کمپیوټر تر شي واس پل سیږي او بس رو باسي چې زو استاد یې ما نو غدا تو چې دا هر رئیس بچي خبر راتو کا صفا صفا رشتہ رشتہ دا اوس ما کوم خبر وګ کنه چې دا نن سبا جن کې اله کان چې دی کمپیوټر تر اله جوړ کا ګنټه دو ګنټه پیو لګي دا دمر ریاض دی سره کولو او دمر زکړه دی کولا او تو ورشي او بیا یو ورځ دوه ورځې درې ورځې دا په اړه یو چې سوپر پرفیکټ نشي یار تل کې سره او چې ا کمپیوټر والا کستان مخ کی شي فور ایگزامپل اسی ویل مګا ها په دې دفعه رخ وبد خوګي کی چې یار دا لا څه شي ده نه بس دا خود نصیب خبر يم دي خو دې څه کار دې دا یو شیر مخ کی شي بس بیا خو نور نه چلی کا هغه دا نور نور یاد نیو کا او هغه یو افتو چلی یو افتو چلی سو کی ووري او استاد غزل به 50 کال پسم چې سو کلی ان شاء الله مونږ سوچ کوم پکې لکه شاعری کی ګورو چې یو نه بل پهل ته چې ودونو کی لګي مونږ ګرم ودونو والے شیم یو هر څه یو خو اوري خلک چې بل رو بیا بل بل موري او هغه چې بیا کیږي نو مسغه خو بس دمکه یو دمره ګرمي یو واده کې مې کته په یو جنې پیریان را دا ولی ماما دا پیریان نشته راځي پی نو دا خو یو جوشه د موسیقي یو ولا وی کړه نه نه دا د دب د دب پسند لري کې چې دا پیریان نو بس دې کې یو دا خو زما دا کنه یو هنګ دی خو شت راغوي دا تاسو جو شوې ما بیګه بل ټکسلا کې پروګرام کو ما یو غزل ویو بس سړی باندې او پیریان رااله زمو بازار عزیز ني سړي باندې زما یو کزن دي ها جذبات باندې دغه باندې رئیس باچا زما یو کزن دي کا اغه ته دي لکه زموږ چې پروګرامي غنا مونږه صفا ول هنرمند لاړ شي خدای ته وګوره قوالی ونه کې وره تاو قوالی سلام راځي زنه ول ني سو کنه نو هغه وی چې یار دا څنګه حساب دي چې ما قوالی نه منی کوي نو هغه نور کزنز می دي هغه ور لور شي اغي ورشي پړون دي وکی ورته یاره او یاغه اغه وایا کوالی وایا کما یو دا نه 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 مانا کلندر مس کلندر ها تیرا سے وڑ رہے آباد می تیرا سے وڑ رہے آبا او بدی رو دنگی نو مڑ خلق ل ڈغری مور کی او خلق را دس او دس طاقت پکرا شی شی شل کسان نشنی وے شل کسان اغه به زما کې د دې پروګرام اور الطاف حسین استا خبر کوم خو دې ته وګوره بس دا کار فریدا فریدا خو اني هاو اوس به موږ ګرارو کتر کو فرق معلومه موږ د بدر رحمان بابا کلام وای نظر ګل استاد او بیا رئیس باچا ته به مچ یو داسې ګرمه غانې چې خلک لکه لګونت خو هغه هم شي کنه تاورا تاو بم شو ور سره خو اول نظر ګل استاد نه رحمان بابا صوفیانه خسته کلام اورو چې کوم د حمزه بابا حمزه بابا شعر دی نه ز رحمان بابا رحمان بابا ربعی کلام دا غیر ټیک شو او امید بابا دا ډوړه شعر چې کوم د خلیل مومن دی ډیر لوی ته لاند ډیر لوی شعران دی امید بابا او رحمان بابا نو دا زنګ د کی پی کی د پښتونخوا ډیر لوی شعران دی او ویلم دا لکه د خپل ځای
रहमान बाबा खरद गुल उकड़च सीमा दि गुलजार शी अजी मकर पखो के बादी खारशी खुवे मक्खन दब सड़ी पलार के लार के शरिस्ता बद कोई पहाड़ा लारशी खजान बस खावत सरा मातलोखी आवास कल साबित कीजी दम मातलोखी आवास कल साबित कीजी दहर्षा अमल सरगन बखपल गुफ्तार शी रिश्तिया ओ गण रिश्तिया रिश्तिया वायु रिश्तिया वायु रिश्तिया कब कखला द अब्दुर रहमान द छा इदबार शी अमीर बाबा कलाम कसुगमय स्वभाल के दाए खाप लगे जैफा दाए खाप लगे जैफा सिजाद श्वाप लाल के खत्म दसनम रागे कसुग में स्वभाल के कसुग में मशीन प्रतिक्रिया
پکې خیال د یار د شوندو دا زماد غم شینار پکې خیال د یار د شوندو اسرنګ اسے رنگ زیب و زینت کڑا لگمے پشنا پیا لگے اسے رنگ زیب و زینت کڑا لگمے پشنا پیا لگے نظر د شهلا سری بو اسرنګ اسرنګ سیرو جادو کړه سا سا دانی با گا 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 ما گا ما گا ما گا ما گا ما گا سا دا سا دا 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 دانی نظر د شهلا سری وو اسرنګ سیرو جادو کلا نسیال نسیال په هن پښتا دې نسیال په هن پښتا دې نسانی ससारे रे गा गा मम पप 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 सारे गा मम पप सारे गा मम पप सारे गा मम पप खयार वाले हम रचाड़ खयार वाले यार वाले यार वाले यार वाले यार मेरा
دسبوگ میں کمبا لگے دائی خواب لگے زیتا دائی خواب لگے زیتا چجال شواب لگے بہت اچھے جی گرانو کتو دیو زربیہ دا سہار کلے گو خیبر سار دیر خستر آوان دے والی چی مونگ سرا دا دری جنریشنز ناس تی دری سنگا جی بلکل دری میں مل منہ زمونگا را غلی دا یو خو زمونگا لیجنڈز دی چی کم استازان دی او اغیبم دا پروگرام دی وقت دیر خلق دمرا میسیجز را غری جزی تا سوے لینا شما ادریس سیب شاعر دے اغیم میسیجو کو پا خاص ہوگا ماں دیر زیادہ خوخشو پروگرام دین علاوہ جی زمانگا عظم خان سیب دا ہانگ کانگ نا کالو کو میسیجی مکماتا چی استاد جی تا رئیس باچا تا دیر دیر سلامونا او تاسو گوری چی دا مونگا دا سینئر جنریشن ناستے ورسر جی اس چی کم سپرسٹار دے اغم ناستے ننن سبا اور آروان سپرسٹار جی مونگ سر ناستے دا نن با رومبے زلزم گا دے پروگرام کی رازی گلسا نامے گلسا نامے گلسا نامے گلسا نامے گلسا نامے گلسا نامے ستڑے مش گلسا نامے مہربانی تو سنگی شکر دے الحمدللہ بخیر رو رسیدی آو جی بالکل بخیر تو چرتا نہ رالی اس پا دے وا من خو سوات نہ راغلو اس سہر وقتی آو جی پسو گھنٹو کی رو رسیدی یہ رہ تقریباً تین گھنٹو لار دا خوچی ٹریفک شیرش شنو چار گھنٹو کی رارس او لاری کم سو سوچ کوری چر تروانے بس دا سوچ میں کولو چھ خیبر تروانے خیبر خو کور دے کنا بلکل او بلکل تاو سا دیر سٹڈی مشو آئیو جی مونگا منانا مہربانی او در آروان چھ کم ستاسو مستقبل دے پاغی کے مونگا دا ہلے لرو چھ تاسو بھئی او دیر لوے او خو ہنرمند جوڑی گئی جی انشاءاللہ کستاسو دا مشران دعا گانی وی انشاءاللہ او مشران خو بدلتا دو دی نور باقی خوٹول معشومان دی استاز یادی کنو ما یادی کنو ما یادی کنو مشار گورا مخامخ ناسیلتا او یو رئیس باچا یادی نا خیر رئیس دا شاگردانی نا خو شاگردانی جی دیکھو مشرانو کنو را بولی بانتا او یو خا دی وقت ما تا دیر میسیج راغلی وی تاسر دوم رخ خواه نرمندان ناسی رو رتا دیر خبری مکوا نیکوم خبری التا ٹیم ہم مونگ سر دوم را بلگی خو یو بلا زما پا سپیشل ریکویسٹ ماندی رئیس باچا بنن یو نوی غزل وی داغی شیرون دوم را خسته دی کنا رئیس باچا وای دا ولی خاص زمیر خان زمان رور دی سبا دیر مشهور دی زمیر خان آو دا درگی دی ناو جی آو او دا دیر پمین مال لکلی دی دا ما ریکارڈ کریم دی یو خو دیر دکا خوشحالیم چی استاز میرا سری دی آو را سرناس تے ڈاڈا میں مم صحیح دا نو دا استاز یو ترس دے بیا میں ورطرین کرو نو یو ترس را لساس کرے دل باری کی خواہ اب ہم یو دا ٹکیم دیر خولی دیو ترس ہم والا استاز خور کرے آہا مزبر تو بیا مانا دے دیر خواہ دیر خواہ آواز میں مناس تے استاز پا رہے بیا مانا دل باری کی دے آہا یو سوٹے کسی مخی ویو تپا ما گران زفتا گران نیما تپا ما گران زفتا گران نیما وزد یرمان ایکم یرمان زد وکم یو سہر جزڑ نوزی و پیو مذبم سلمان یما پیو مذبم سلمان یما ورن دستن دیزن دی تور دیلی ونے ستازوانی دا خیال دے نور دے لے ونے اے رنگ دی سپندے زڑ دے دور دے لے ونے وستا زوانی دا خیال دے نور دے لے ونے اے ستا زوانی دا خیال دے نور دے لے ونے
دلے ونے زلمی داسی در تسپین دلی ونی زلمی داسی ران تور دلی ونی وستا زلانی دا خیال دنو دلی ونی جی کیم کلی ڈیری دی نگر کا ہوگیا مگنا اے دا پمم پسی چی غلے غلے راہے دا پمم پس چھ غلے راہے اے دا دچا ورو تیرور دے لے ونے ستازوانی دا خیال دنو دے لے ونے لار دی اس نوائی لار دی رضا شاوے لار دی اس نوائی لار دی رضا شاہ دا کسر دی طول دمور دے لے ونے تازانی دا خیال دنو دے لے ونے دا چنن ای پخ پلمہ باندی راہی خی دا چنن ای پخ پلمہ باندی راہی دا ازار ورطا دمور دے لے سازوانی دا خیال دنو دے لے ون اے لپٹا پسر راوا چاو دا ساکے اے لپٹا پسر راوا چاو دا ساکے او نپین دے دا نالا اور دے لے ون اے سازوانی دا خیال دنو دے لے ون او نپندے دن لاؤ دے لے ونے ستازوانی دا خیال دنو دے لے ونے سرگی بسیزی ذات خبر زما سرگی بسیزی ذات خبر زما سرگی بسیزی ذات خبر اے پدست گو پیر دی اور دلے ونے ستازانی دا خیال دی نور دلے دا پمم ایچی بلا تیر سری راغ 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 اے دا زمیر دمین ستازوانی دا خیال دنو دے لے ونے اے رن دی سپن دے جڑد تور دے لے ونے ستازوانی دا خیال دنو دے لے ونے
Thank you.
نشتا بدل ترا شکی نو گل سانا می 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 گل سانا ورڈن جی ډیر ښه ډیر ښه او ګرانو قدر کو دې دوران کې زمونږ شیف او دا رئیس بچا ور داس ګوري وې زه دې سه مو ته می سه لکه دې دی بیف بیف پلاو دا خبره ده کنه نو جی بالکل صحیح ده نو معروف مسالو کې جی بیف پلاو هم تیار شوا او معروف کسٹرڈ پاؤڈر کی په خاص توګه باندې چاکلیٹ کسٹرڈ جی هغه هم تیار شو دا غي گارنیشنګ هم شو نو موږ به چې پروگرام ختم کو نو په دې به ور مات شو جی دا او رایتم تیار ده نو لکه لنچ تیار شو ډیر ښه ویل ډن یار ډیر ښه کاشل خو موږ ته مخایا بس کور کې بیا په خوځو رئیس باچا صدا سے واقعی کرنے چھتا تھا ہنی رب دریات شو آو چھتا پروگرام تا تلے او دا سے واقعی در سرشیو چھتا ہے چھو وی دات چلو شو صدا سے واقعی شو چھتا رہ نہیں ری گی خندام دا لڑی رہ درزی ہو تسویں چھتا تو خلقا بیگام پروگرام لتلے کھنے دا سے پروگرام لتلے چھتا فین دا سے ملاو شوی در سرا لا پریدی دینا چھ نا نبازی رو را دلتا بناست دیسی خوڑی رہ ملاوی دیر ملانا خلق دیو اللہ لکه بالکل لکه سوچ نه کوي چې تماس ته ملو شو نو زه لکه ګو اوس هغه ورځ دا پروګرام لچې دی وي نو اوس لاړم نو تصویر مې ستوم د کشال ماته کتل چې دا مغه دی او کنه د کشال ماته یو مغه یو مغه کنه ورو ول یار بیا مې راغاله په خپل مې مغه مې راغاله راځه او کنه د مینا دا نو مینا دا ګوره چې چا سره دا د دې د نور پنکارانو تم زویم زموږ نه دي چې څوک د سمینه کوي چې تاسو مینه کوي ځینی مالی درې دي وای تصویر باسي وینم ټیم نشته غلط خبر دا خو انا او بس یاد چا د زړه زار بنالي صحیح خبر هر څا سره غاړه غټي وردا واه هم دا عاجزي او چې زمونږ په دې سوپر سټار کې دا غدا وزن هم دې دومره مشهور دي او په خاص توګه ما د دې داسې سندرې دي چې اغا اوسه پوری سوپر هټ دي لکه دې سٹارټ کیم کوي لوي نو اوسه پوری خلق نکریزي غړې دي او پتنی سے سشے وہ زلپی دی سنبل گولی رتا شکو زلپی دی سنبل او یو بل اگا پورا می دمین لکا آرمان وڑی آو واوالا وغنچا دمانگا ملنگی دا دخولو باچھائی دا دمانگا ملنگی دا استاسو بدمایشی دا زمانگا غریبی دا زمانگا غریبی دا رشتے زمانگا غریبی دا او دا سی دیر سندری دی چی اگا ما او یہ زمانگا پروگرام کی دی یو نوی سندر ہم اڑاندے کڑے وہ یو نوی ویڈیو تاسو بکتلی درس غو بلکې مراغلی هاو پهل ځلې په سکرین ماي تاسو ته موږ خو لږه سندره مانو سیرا ده مانه میرا درو خبره خبره ده غټو خلکو نه خبرې ریږي وړې وړې خبرې ریږي سنم ګل سنمي دا راته وې چې چا نه متاثرې تاسو په میوزیک کې د چا پرنګي سندرې ویل غواړي د چا پرنګي نامه پیدا کول غواړي نو زبا دا وې مچې زمو خټول مشران دی لکه خخ سنگران دی سنگرم پکې دی خو کشور اپاشوا ها بس زه وی او دا نازیا ها دا وی بس ډیر زیات فین یم هاي هاي سنا می کشور سلطان او ګلنار بیگم اوه هو هو ماشوک سلطان هاي هاي سمره خصه سندره به ویل کنه بالکل دا غي چرته دا زړه سندره جستا ډیر زیات خوخی ډیر زیات دی خو بیا بیا اوري لکه زمزمہ کرا تا دا سه د کشور را په لا دا د آشنا سره غو بده دا د کشور یې پاو یوس ها ها وای ز د آشنا ستر غو بنا او کړم چت پر یاد کم چې چا خړم ز د آشنا ستر غو بنا او کړم چت یاد کم چې چا خړم ز د آشنا ستر غو بنا او کړم چت پر یاد کم چې چا خړم وا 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 ډیر ښه ډیر ښه ډیر دا د आवाज نه پته لګي چې نذیر ګل استاد سمرا مهنت کړې ده او د आवाज نه پته لګي چې د سمرا خستا आवाज ده دا ریاض او مهنت پرې نه دي او چې دا عمدا غسی پوخې دا आवाज او چې دا आवाज دې چرکه نو ماته غدی ویل چې بس لاچی خورار وره لا غرارې کوه کنه رئیس بادشاہ دا راته وای دا اوس به چل کو دا خلک چې دا لګیا دي میسجز کوي بیا بیا
فیسبوک باندې مرضی میسجز ډیر زیات میسجز دي ملنګی دا وې زمونږ ملنګی دا بریک بریک دے بریک نه پس چې فورن بعد راځي بالکل نو زمونږ ملنګی دا استاد په دنيشته څه شه ده هغه به وایو خی او غریبی دا دماویل جدا شي باندې مال ته ګورس بے قابو شو کنه مارته ویل دل ته ډیر کسان داسي چې پاغي پیریان راځي خو ته نه پويږي بسراله پکنه دماندې اوس هغه پیری راغله او چې وردا مستی د مستی او دماندې نواد کړې پیری راغله اوس چې دا واد کړې ولک سړی ته په پکې خدا نواد دا ګور د ماحول میوزیک دسته ماحول گرم کنو او بالکل جی ګرانو کتن کو یو بیا زتا سویم چې زمونږ سره د دې پروگرام کته چا نی کتری نو شپې ټایم کې با د دې ریپیټ ظاهره خبره چې کم خلکو سره پاسې دی او ریس باچا په سکرین باندې لی دلی لا ګل سنه مې په سکرین لی دلی لا استاد جی په سکرین لی دلی نو غیبو چې وای دا پروگرام نه خطا شپې دوباره وګوري 11:30 بجې به دوباره خو لا کډیر لیټ شي 12 بجې نو ډیر خسته ټایم دی ریپیټ او په خاص توګه باندې چې کم خلک ګلف کې دي دبئی کې دي او سعودي عرب کې دي هغه د پاره خو پرفیکټ ټایم دی نو شپې تاسو ریپیټ ضرور وګورئ او بیا سبا نه بل ورځ به ان شاء الله مونږ په یوټیوب او په فیسبوک باندې واچو نو هلته خو یې سات پس ګوري کسینګ او جی نو نو ښه ګل سلامي دا راته وایا چې پخلی کولی شي کولی شم خو ځان له ځان له لکه دومره ښه نه چې بل څوک یې وخوري پخپل هو چې زه په خیبه نو بس بیا به خریم نو ځان له داسې مطلب کنه ځان انسان هر څه پاخه کې کبه بل چا خنه لګي پاخه خو خنه لګي نو دا خبره صحیح ده نه بس بیا خو به خری کنه په هر صورت کې به خری لکه څه څه په خولې شي لکه انډي بریانی ډیره په خولې شي بریانی په خوې
او کور کې پخو ټول نه مشکل کار خو بریانی دې ته بریانی پخول شي دی مطلب چې تخ کو کې ګډ بس لګ ډیر خو بریانی ډیر خ پخول شم او ریاض په کم ټیم کې گیا ریاض خو سحر ټیم کې خو فیاض فیاض کو نه مقام تو رسے گی فیاض خان بیا بل اگر نے بھی موسیقی کے دینا فیاض دے خدا رہتے استاد جی استاد سو خیال کی دار روان دا خو ماشاء اللہ اس خود دی خو سٹارز دی کنا اور روان تا اس سوک دا سے سنگر پا میل کی اور پا فی میل کی دا سے کاری جتا سوئی چی یار دا بناما جوڑی دا سے دا زکی سب چی دا کار دا محنت تے دا خواری دے ار سڑے ناما جوڑو دے شا خوش دا محنت و خواری ہوگی صحیح چی دا لکا قبل کلام پی جن چی شہرے کسی شی دی کمر رنا دا کم ریسپونس پا کی دے بے راگ سے شے دے بے بیٹ سے شے دے بے زمزمہ سے لگ لگ ہوندے درباری کی چا خواہش ہم کڑے ہاں جی آواز زمگا لگ دی ماشومان دے پارے لگو خجی خدا زمگا ادری سے دیر خوش شاعر دے اور دیر خوش سوچ لری ادری سے اور دیر خ فکر لری او پ موسیقی ہم پوئی گی پ راگم پوئی گی پ ٹاٹم پوئی گی پ سورم پوئی گی ور سرا ور سرا پ شہرم دیر خوش شاعر دے درباری شے او دا دربارے کی sare ma pa da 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 ni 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 pa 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 sa da ni pa ga ma re sa da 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 ni re sa jwan sa o gora jwan sa پمر گے حساب دے دنیا سے بے داستے پلو یا لارا زی وقتو نونا ادری گی داستے پلو یا لارا زی وقتو نونا ادری گی لارویا سلنا ادریس خان دا پارم دا ڈالے کو ستنا سے سوا شاہ سے انتظار دے پروگرام بالکل ٹائم دے وقت ختم دے خالی سارا لنڈی کی سار بند شوی دا دے وقت ستاسو ډیره مننه جی ډیر زبردست ډش ستاسو معروف کی کوالٹی اور پرایورٹی معروف کی معروف مسالہ جات کی کل سنم ستاسو ډیر مننه تاسو دومره لري نرالی سواد نه او نور پروگرامز کې ان شاء الله تاسو نه ریکو ان شاء الله زموږ یو پروگرام درز غوبل هغه دې کله کتلې ده او جی کتلې ده سزا بس بیا خو باغی کی ته انوایټډ یې ها ان شاء الله اور ایس بچت مو راشي رئیس بادشاہ سیکنڈ انٹری پا درس گوبل
سیزن 2 کې برازي دي ویلکم او ور سره به ګل سنم هي ها جو واه واه سبحان ته زه پر غړغړی نامونه مې خو لو بابا ما سره ما غا شان دي او سر جي تاسو ډیره مننه سلوت لو کې موږ ریکوست کو درې وانو تا چې پټپو باندې به اختتام کو خو سمره منټ دي موږ سره درې د دې نامات کم دي یار د دې گیفتس وروړي ها خو دې د زویم چې اخر کې تاسو درې دا زما خوښ دي ها جی ها چې هغه څه شی ورته ټپی ټپی او بیا هغه سروکیه پکې داسې چې وختو درې کې په سړی باندې سروکی ورته وی کنه سروکی وی سروکی یار داډی سره پردہ دا کې سور نشي خیر دې مړه بدل دی وی کنه خزا خیر دې روړه بچي گیفت خو روړه ته زه دې له ورکما دا را روان اختر د پاره زم چې خسته خس جوړي جوړي الله دې خیر کی چې جلدی جی جی پوجا دې دا جن کو نو بیا دې له ورکی تاسو په کې سړو دې دوجې یو د جن کو دا ولې جی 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 پوشاک طرف ته عدل طرف ته ها وکړه دا والا خزان لا جوړه کا ها او چې بیا راځي پروګرام ل بیا بیا چې ها خجی دا جی جی پوشاک طرف ته دا گیفت سو جی تاسو نه غواړئ اجازه سره د پروډوسر صاحب اسف یوسف زئی سنگین کیمرامین خانه کیمرامین اینڈ فراز فرهاد شروع کا فرخان تھینک یو سو مچ جی اللہ پامان ينتو برازيل دي
دادا ملن تو